ګرانو لیدونکو السلام علیکم. ستاسو پام راړوم د نن ورځې تازه لنډو او مهمو خبرونو ته. جمهور رئیس محمد اشرف غني نن له غرمې مخکې د آذربایجان له جمهور رئیس الهام حیدر الیوف سره وکتل. په دې کتنه کې دواړو لوریو د اړیکو په پراختیا او اقتصادي همکاریو بحث او خبرې وکړې. د آذربایجان جمهور رئیس الهام حیدر الیوف د ادمین سلاک غورځنګ غونډه کې د جمهور رئیس غني له ګډون مننه وکړه او ویې ویل هیواد د افغانستان د سیمه ییز اتصال لیدلوري ملاتړ کوي او په دې برخه کې همکارۍ ته آماده دی. الیوف لاجوردي لارې ته په اشارې وویل دغه لار د سیمې هیوادونو ترمنځ د سوداګریزو اړیکو او اقتصادي همکاریو په پراختیا کې ارزښتناک رول لري. همداراز په لیدنه کې د افغانستان او آذربایجان رئیس جمهورانو د دواړو هیوادونو ترمنځ د لاسلیک شوي تفاهم لیک پر عملي کېدو ټینګار وکړ. اسدالله خالد د افغانستان د دفاع وزارت سرپرست اسدالله خالد یو ځل بیا پر پاکستان تور پورې کړی چې لا هم د وسلوالو طالبانو ملاتړ کوي او د دې ډلې ټول عملیات د کرښې له پورې غاړې کوټې څخه پلان او رهبري کیږي. خالد ویلي وسلوال طالبان باید دا ځل په سړه سینه مذاکراتو ته کیني او هغه فکرونه د له سره وباسي چې دوی په تیرو مذاکراتو کې درلودل. ټاکنو کمیسیون د ټاکنو خپلواک کمیسیون کمشنران وایي چې سبا به د ټاکنو د نتیجې د اعلان نیټه په ډاګه کړي. دوی وایي د تورو او سپینو رایو په بیلولو لګیا دي او ډیر ژر به نتیجې اعلان کړي. او له پاکستانه خبر دادی چې د پاکستان د وګړو د ثبت ادارې د جمعیت علماء اسلام پی یو مشر او پخوانی سناتور حافظ حمدالله بهرنی ګرځولی دی او د هغه شناختي کارت یا پاکستانی تذکرې بلاک یا ختمه کړې ده. پاکستانی رسنۍ وایي چې حافظ حمدالله چې د جمعیت علماء اسلام پی ګوند یو مهم مشر دی او پخوانی سناتور هم پاتې شوی دی د دغه هیواد د نادره ادارې بهرنی ګرځولی دی. دوی وایي چې حافظ حمدالله سپور د افغانستان دی. همداراز د پاکستان د رسنیو د سار ادارې په امرا ټولو رسنیو ته لارښوونه کړې چې نوموړی له دې وروسته خپلو ټلویزیونونو کې راونه غواړي. مولانا فضل رحمان سبا د مولانا فضل رحمان په مشرۍ د پاکستان په بیلابیلو سیمو کې لاریون پیلیږي. دوی وایي لاریون به د اکتوبر په 21 اسلام آباد ته ورسیږي. دوی غواړي د عمران خان حکومت ته د پای ټکی کیږدي. له سپورت له نړۍ څخه خبر دادی چې د افغانستان د کرکټ عالي لوبډلې او د کورني کرکټ تر ټولو مخکښ توپ وهونکي او وکټ ساتونکی منیر احمد کاکړ وایي چې د افغان کرکټ بورډ د دوه ګوني چلند له کبله اړ دی چې نور د کرکټ لوبو ته د پای ټکی کیږدي. منیر کاکړ ته ملي لوبډله کې د ویسټ انډیز په وړاندې لوبو کې موقع نه ده ورکړل شوې. دغه راز په ټولنیزو رسنیو کې هم د ملي لوبډلې په انتخاب ګڼې نیوکې موجودې دي. په هر حال دا و د نن ورځې تازه لنډ او مهم خبرونه. تر بیا چې ستاسو درانه چوپړ ته راځم په لوی او بخښونکي خدای مسپارم. د الله په امان.